اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله. زه د ضلع صوابای چوټالاور نه راغلم. حلمزه مینوم دی او دلته زما مرګري درې څلور مخکې زموږ نه رالل د علاج دپاره دې ځای ته. کم از کم زما د 30 سالو نه دا بیماري وه، د ملا تکلیف و درد راته، او ما د پېښور نه د افټاباد نه دلته پنډای نه علاجونه ډېر ځایونه ډاکټرانو نه کړي دي. چا دوايانې راکولې، چا راته وایي چې اپریشن به کې، خو ما اپریشن د غاړه نه کېښوده. په دغه بنیاد به دوایي خوړه، بیماري ډېره شوه، لږه نه شوه، کم از کم 30 سال شو. بیا زما یو ملګری دې ادارې ته دا چا ورته ښولې وه، دغه راغلی بل دوست یې راوستی و، هغه علاج وکړه، الحمدلله هغې سره هغه ټیک شوی دی. اوس دې وخت کې په بهر ملک کې مزدوري کوي په قطر کې. هغه ښه دی. بیا هغه ما سره رابطه وکړه چې وبهی دغه ځای ته ورشه او د علاج دپاره دا علاج وکړه، انشاءالله د اپریشن نه به دې الله پاک بچ کړي. زه راغلم پرون خپل ملګري سره دلته رالو، موږ هغه علاج چالو کړو چې کوم دی ورزش کوي د بدن دپاره. هغه ډاکټر صاحب سره موږ دلته هغه وکړو، بیا پیسې هم داخل کړې، د سره مې علاج چالو کړو. الحمدلله د پرون نه زما وجود اوس ډېر بهتر دی. مخکې څنګه ما پیل کول د هغې نه ډېر زیات ښه دی. 60-70% ته زما وجود رسېدلی چې انشاءالله ښه دی. خو دې دپاره ډاکټر صاحب وایي چې د دې خپل څه احتیاط تدابیر دي چې هغه وشي، انشاءالله 3 میاشتې کې دننه ستا وجود به خپل ځای ته راشي، بیا به ضرورت نه راځي. او که نه هغه شان احتیاط ونه کړی شو نو بیا به تا ته دا تکلیف جوړېږي. نو الحمدلله. او د ما سره نور خلک هم زموږ د علاقې او د خواوشا علاقو د بونیر او د سوات او دا ټک او دې وخت کې موږ سره دي د هسپتال کې هم پراته دي، 8-9 مریضان نور هم دي راغلي دي، ناست دي، علاج کوي او ډېر ښکلی ښه په طریقه باندې ښه په دغه باندې علاج کېږي او دی ښه سهولت هم ورکوي دلته. نو الحمدلله زموږ خو سره دې وخت کې وجود ښه دی. مخکې به ګورو، پال به کوو انشاءالله. الله پاک دې موږ باندې خپل فضل او رحم وکړي. کېږي به هغه څه چې الله پاک غواړي، خو دا زموږ بنیادي دغه دی چې علاج دا یو سنت طریقه ده، علاج به کوو انشاءالله. او په دې سره به موږ ته الله پاک ټولو ته صحت عطا کوي.